څلوېښتم سوال دی چې آیا د غیر الله دپاره ذبح جایز ده؟ جواب: د غیر الله دپاره ذبح جایز نه ده، بلکې ذبح به صرف او صرف د الله سبحانه وتعالی دپاره د الله په نوم باندې کیږي. د الله نه ما سوا د بل چا دپاره ذبح کول یا د بل چا په نوم باندې ذبح کول دا جایز نه دي. الله سبحانه وتعالی قرآن مجید کې په سورة الکوثر کې فرمایي: فصل لربک وانحر. الله خپل نبی ته فرمایي فصل لربک، خاص د خپل رب د پاره مونږ کوه، وانحر او د خپل رب د پاره نحر قربانی ذبح کوه، دا غنه ما سوا د بل چا د پاره ذبح مکوه. نو د دې د وجه نه ذبح به صرف او صرف د الله سبحانه وتعالی د پاره د الله په نوم باندې کیږي. د بل چا د پاره ذبح کول دا جایز نه دي. ډیر خلک د پیرانو په نوم د باباګانو په نوم زیارتونو ته راځي، الته ذبح کوي. نو دا ټول حرام کارونه دي، د دې نه ځان ساتل پکار دي. ذبح د الله په نوم د الله د پاره وکړه که هر ځای کې، نو د دې د وجه نه دا د الله سبحانه وتعالی د پاره کول پکار دي. حدیث کې راځي، امام مسلم رحمه الله په صحیح مسلم کې حدیث راوړی دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي: لعن الله من ذبح لغیر الله. د الله سبحانه وتعالی لعنت دی وي پاغه چا باندې څوک چې د غیر الله د پاره ذبح کوي، د الله نه ما سوا د بل چا د پاره ذبح کوي، پاغه کس باندې پاغه چا دی د الله لعنت وي. نو د الله رسول صلی الله علیه وسلم په لعنت ویلې دي، او هغه ذبح د هغه خوړل د هغه غوښه هغه حرامه ده چې هغه د غیر الله په نوم باندې وشي. نو ذبح به صرف او صرف د الله د پاره کیږي، د الله په نوم باندې بکیږي. د الله نه ما سوا د بل چا د پاره ذبح کول یا د بل چا په نوم باندې ذبح کول جایز نه دي، بلکې حرام دي، او د هغه خوړل هم حرام دي.